وزیرستان کې 5 پاکستانی پاوزیانو ته مرګ ژوبلا وخته. د سټار فریس چینل دونکو سلام ستړي مشه په موکړه د پاکستان لپاره ډیر بد خبر تا. د خیبر پښتونخوا په شمالي وزیرستان کې د پاکستانی پاوز پر یو پوستا د وسلوالو کسانو په برید کې 5 پاوزیانو ته مرګ ژوبلا وخته ده. د پاکستانی رسنیو د راپورونو له مخې دا پیښه د شمالي وزیرستان ګړیوم سیمه کې د پوځیانو پر پوستا د وسلوالو کسانو د برید له امله رامنځته شوې ده، چې په نتیجه کې درې پوځیان وژل شوي او دوه نور ټپیان شوي دي. د پاکستانی پوځ د خبر پاڼې له مخې په دې پیښه کې وژل شوي پوځیان د پنجاب سرګودي سیمې سره تړاو لري. تر اوسه پورې د برید پړه کومې وسلوالې ډلې پر غاړه نه ده اخیستې، خو د پاکستانی طالبانو مشر څو ورځې وړاندې پر پاکستانی پوځیانو او ادارو د پراخو بریدونو خبر درای ورکړی دی. لیدونکو له غوږ نیولې مننه کوم. ملا ممل شاه.